बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन जमंग टॉपिक چې کوم دی د سیکنډ ایئر چپټر نمبر 1 2 کرنٹ الیکټریسيټي یا تمنګ الکتروډاینامک وایو الیکټریک یا کرنٹ هغه نمنګ کرنٹ الیکټریسيټي وایو کله د فزکس هغه برانچ په کوم کې چې منګه چارج سټډي کو پس کې په موشن کې نو دې سیستم وایو کرنٹ الیکټریسيټي اوس چې کله چارجز په موشن کې راشي دې ته موږ څه وایو کرنٹ وایو نو زموږ ټاپک چې کوم دی دا کرنٹ موږ داسې ډیفاین کوو چې کله په یو کنډکټر کې چارجز په یو سپیسیفیک ډایرکشن کې څه کوي موشن کوي دې سیستم موږ وایو کرنٹ اوس که تاسو الیکټریک کرنٹ خبره کوئ یا سمپل کرنٹ وایو نو کرنٹ زموږ سره بیسیکلی د یو کنډکټر د کراس سیکشنل ایریا نه چې په یونټ ټایم کې په یو سیکنډ کې څومره چارجز پاس کیږي دغه سیستم موږ وایو الیکټریک کرنٹ فرض کړه موږ یو کنډکټر واغس لیټ سپوز او دا د دې کنډکټر اینډ شو ټیک ده او دا یې ما یې څه واسو کراس سیکشنل ایریا ا واغس او دا موږ کنیکټ کو د یو بیټري سره یا د یو سیل سره ټیک ده نو موږ به لیکلی شو چې لیټ سپوز د دې ولټیج زموږ سره وي دی نو په یونټ ټایم کې چې د دې کراس سیکشنل ایریا نه څومره چارجز پاس کیږي دې سیستم څه وایو کرنٹ وایو څه ته وایو کرنٹ ورته وایو ټیک ده اوس د چارج دپاره زموږ سره سمبل کیو والی کیپیټل کیو والی سمال کیو والی او د ټایم دپاره ټي نو موږ لیکلی شو کیو ډیوایډډ بای ټي اوس وګورئ چې کله تاسو یو سیل کنیکټ کړه دا زموږ سره یو سیل دی یو کنډکټر سره نو په دې سیل کې چې کوم فری الکترون دی ټیک ده دا فری الکترون به د الیکټریک فیلډ په اپوزیټ ډایرکشن کې یو فورس محسوسوي څه مطلب ګوره د الیکټریک فیلډ ډایرکشن د پازیټیو نه چېرته وي نیګیټیو ته وي الکترون به څه کوي بالکل د هغې په اپوزیټ ډایرکشن کې به ځي مطلب پازیټیو ټرمینل ته او دا الکترون به څه کېږي دا به ډریفټ کېږي دا به راښکودی کېږي کوم سیټ ته به دا ډریفټ کېږي ټوورډ د پازیټیو ټرمینل اف د بیټري شو پخوانی چې زموږ سره کوم کانسیپټ و هغه کانسیپټ ته موږ وایو کنونشنل کرنٹ نو کنونشنل کرنٹ زموږ سره هغه کرنٹ و کوم چې به د پازیټیو چارج د وجې نه به فلو آف پازیټیو چارج ماډرن کنسیپټ ټیک ده زموږ سره هغه موږ الیکټریک کرنٹ الو یعنی زموږ سره زیات ډیوایسز داري ټیک ده چې پاکي زموږ سره کرنٹ د نیګیټیو چارج د وجې نه څه کوي کریټ کېږي نو هغې ته موږ وایو الیکټریک چارج په کوم ډیوایس کې چې زموږ سره د کرنٹ د پازیټیو چارج د وجې نه کریټ کېږي ته موږ څه وایو کنونشنل کرنٹ ټیک ده اوس زموږ سره یو خبره بله ده چې کنونشنل کرنٹ او الیکټریک کرنٹ به په یو کنډکټر کې په یو ډیوایس کې د دواړو میګنیچیوډ به صحیح سیم وي بټ اپوزیټ ان ډایرکشن لکه موږ به بیټري والو یا به سیل والو تاسو به ووایي اوس زموږ سره که فرض کیا په یو کنډکټر کې زموږ سره کرنٹ چې کوم دی سټډي نه وي کرنٹ لپاره زموږ سره سمبل آی دی که ناٹ سټډي کرنٹ زموږ سره کرنٹ سټډي نه وي نو بیا موږ د انسټنټینیس کرنٹ خبره کوو د چا خبره کوو انسټنټینیس یعنی موږ به په دې کې الو چې کرنٹ ایٹ اینی انسټنټ آف ټایم از کالډ انسټنټینیس کرنٹ په یو خاص ټایم باندې او دغه کرنٹ به برابري د ډي کیو ډیوایډډ بای ډي ټي یعنی ریٹ آف فلو ډي ټي مطلب ریٹ آف چینج آف چارجز ود ریسپیکټ ټو ټایم ډیریویټیو ده ټیک ده اوس زموږ سره د دې یونټ به صحیح د کرنٹ یونټ له راشو نو زموږ سره یونټ چې کوم دی د کرنٹ د چارج یونټ دی زموږ سره کولم د ټایم دی زموږ سره سیکنډ نو کولم پر سیکنډ ته موږ څه وایو امپیر ورته وایو څه ته وایو امپیر وایو اوس که فرض کیا زموږ سره به امپیر برابر شو د کولم پر سیکنډ نو یو امپیر به څومره کرنٹ وي نو که فرض کې یو وایر ته واغسته او د دې وایر کې یو کولم چارج د دې کراس سیکشنل ایریا نو لیکم چې کیو از ایکوال ټو 1 کولم او ټایم از ایکوال ټو 1 سیکنډ نو په یو سیکنډ کې که د دې کراس سیکشنل ایریا نه یو کولم چارج پاس کېږي نو موږ ویلی شو چې په دې کنډکټر کې څومره کرنٹ فلو کوي 1 امپیر کرنٹ به فلو کوي څومره کرنٹ به فلو کوي 1 امپیر کرنٹ به فلو کوي نو موږ لیکلی شو اوس که تاسو وګورئ زموږ سره یو کولم دا څومره چارج دی دې کې څومره الکترون دي نو دا دی زموږ سره 6.25 10 to the power 18 الکترون دا زموږ سره په یو کولم چارج کې
نو موږ لیکلی شو چې اوس داسې خپل ډیفینیشن څه کوي موډیفای کوي که فرض کې د یو وایر د کراس سیکشنل ایریا نه په یو سیکنډ کې 6.25 10 to the power 18 الکترون پاس کیږي نو موږ ویلی شو چې په دې کنډکټر کې 1 امپیر کرنټ څه کوي دا فلو کوي ټیک ده اوس موږ ویلو چې چارج زموږ سره کوانټایز دی ټیک ده نو د کوانټایزیشن دپاره موږ دا خبره کولی شو چې زموږ سره چارج برابر دی د چا د ان ای یعنی ان مطلب دی نمبر آف چارجز او ای مطلب دی الکترونیک چارج نو دا ایکویشن موږ داسې لیکلی شو د کیو به دی موږ ولیکو ان ای ډیوایډډ بای ټي یعنی که زموږ سره کرنټ معلومي ټیک ده او ټایم معلومي نو موږ نمبر آف الکترون معلومولی شو چې څومره نمبر آف الکترون څه کېږي دا پاس کېږي اوس زموږ سره په دې کې بله خبره د کرنټ کیریر ده چې کرنټ څوک کیری کوي یعنې زه بولی کوم چې کرنټ کیریر ټیک ده کرنټ څنګه د یو ځای نه بل ځای ته پاس کېږي اولنی په دې کې زموږ سره دی سالډ کنډکټرز څه شی ولیکو سالډ کنډکټرز چې کوم زموږ سره سالډ کنډکټر دي میټلز دي یعنې زه ولیکم چې عام طور پر زموږ سره سالډ کنډکټر څوک دي زموږ سره میټلز نو په میټل کې زموږ سره فری الکترون صحیح زموږ سره فری الکترون نو چې کله زموږ سره فری الکترون شو نو موږ لیکلی شو چې په سالډ کنډکټر کې یا په میټل کې زموږ سره کرنټ د چا د وجې نه پاس کېږي د فری الکترونو د وجې نه او دا به د فیلډ په اپوزټ ډایرکشن کې دي ټیک ده اپوزټ ټو الکتریک فیلډ اپوزټ ټو الکتریک فیلډ ګوره الکتریک فیلډ خو زموږ سره داسې دی که نه نو بالکل د هغې په اپوزټ ډایرکشن کې به دا څه کوي فلو کوي ټیک ده اوس که تاسو ځینې میټلز والی ځینې سالډز والی یعنې زه ولیکم سالډز خو په دغه سالډ کې زموږ سره چې کوم انسولیټرز دي ټیک ده یعنې انسولیټر کې زه ولیکم مایکا به والم پلس ګلاس به والم ټیک ده نو په دې څیزونو کې فری الکترون نشته نو فری الکترون چې فری الکترون پکې نشته نو په دې نان کنډکټر چې کوم دی یعنی سالډ به ولیکم سالډ انسولیټر چې کوم دی نو په دې کې زموږ سره بیا کرنټ فلو نه کوي بل به موږ ولیکو کرنټ ان لیکوډس په لیکوډ کې د کرنټ خبره کوو چې په لیکوډ کې به کرنټ د څه د وجې نه ټیک ده اوس که تاسو وګورئ په څه لیکوډ چې کوم دی دا زموږ سره کرنټ څه کوي کنډکټ کوي ټیک ده ولې ځکه چې دغه ته موږ الکترولایټ وایو څه ورته وایو الکترولایټ ورته وایو اوس چې کله الکترولایټ موږ یعنی تاسو مثال کې طور پر کاپر سلفیټ والی CuSO4 دا تاسو اوبو ته ور واچوئ نو په کاپر باندې +2 چارج راشي او په سلفیټ آین باندې SO4 باندې څه راشي -2 یعنی 2 پازیټیو چارج 2 نیگیټیو چارج زموږ شو کریټ شو نو موږ لیکلی شو چې دا کله تاسو په لیټ سپوز دا یو ټیوب والی داسې یو او په دې کې دا تاسو څه کوي کنیکټ کوي لیټ سپوز دا الکتروډ شو دا یو انوډ شو بل کیتھوډ شو لیټ سپوز دا ما کنیکټ کړه داسې په یو وایر باندې ټیک ده نو زموږ سره به کاپر آین لیټ سپوز دا زما سره انوډ شو او دا کیتھوډ شو ټیک ده نو زموږ سره به نیگیټیو چارج به دې طرف ته راځي یعنی زه به ولیکم SO4 -2 دا به دې طرف ته راځي او کاپر چې کوم +2 دی دا به کوم طرف ته دی کیتھوډ ته به راځي نو موږ لیکلی شو چې په لیکوډ کې زموږ سره کرنټ چې کوم دی دا د پازیټیو چارج د وجې نه وي او دا د نیگیټیو چارج یعنی د آینز د وجې نه ټیک ده بل به موږ لیکو کرنټ ان ګیسز په ګیسونو کې کرنټ خبره کوي کرنټ ان ګیسز ټیک ده نو په ګیسونو کې تاسو لیکلی شئ چې په عام حالت کې زموږ سره ګیسونه سری دا انسولیټر دي ordinary condition په نارمل حالت کې in ordinary conditions زموږ سره ګیس سری دا انسولیټر دی ټیک ده یعنی د دې نه کرنټ نه پاس کېږي چې کرنټ یې نه پاس کېږي اوس دویمه خبر دا زده کوي چې موږ څه چل وکړو دا ګیس زموږ کنډکټر جوړو چې کرنټ یې څه کوو پاس کوو نو تاسو چل وکئ چې پریشر به ورته څه کوي لو کوي low pressure او high electric field intensity plus high electric field دا به څه کوي اپلای کوي نو زموږ سره به بیا په دې کې کنډکشن کېږي او کنډکشن به ولې کېږي
چې په دې کې زمونږ سره به د ګیس نو څه پیدا شي، په دې کې به آینز پیدا شي. څه پیدا شي؟ آینز. نو چې آینز زمونږ سره پیدا شي په دې کې به څه پازیټیو وي، څه به زمونږ سره څه نیګیټیو وي. او تقریبا چې تاسو ګیس څه کوئ، دا تاسو د دې نه کنډکشن کوئ، نو عام طور پر زمونږ سره الیکټریک فیلډ پکار دی 1,00,000 نیوټن فر کولم. نو دا به څه کېږي، د ده نه به کنډکشن کېږي. اوس که موږ سیمی کنډکټر والو، سیمی کنډکټر تاسو به ویلي سیمی کنډکټر هغه چې د هغې کنډکشن د کنډکټر او د انسولیټر ترمنځ دی. عام طور پر په دې کې موږ ولیکو جرمینیم به ولیکو او سیلیکان به ولیکو. نو په دې جرمینیم او په سیلیکان کې کرنټ د څه د وجې د هولز. هولز مطلب څه دی؟ پازیټیو چارج. پازیټیو مطلب دا دی دې کې د الیکټریک یعنی د نیګیټیو چارج کمی، د نیګیټیو چارج کمی راغی، هلته به زموږ سره هولز کریټ کېږي. او دویم دی زموږ سره الکترونز. ٹھیک ده؟ نو په سیمی کنډکټر کې زموږ سره کرنټ د هولز د وجې نه او د نیګیټیو چارج یعنی د الکترون د وجې نه. ٹھیک ده؟ زموږ سره ویکیوم ټیوب هم موږ کریټ کولی شو. په ویکیوم ټیوب کې زموږ سره چارج چې کوم دی دا د پازیټیو او د نیګیټیو چارج د وجې نه هم کېدای شي. خو په ویکیوم ټیوب کې یا تاسو به څه کوئ، هلته به هم تاسو پریشر لو کوئ او الیکټریک فیلډ به څه کوئ، سیوا کوئ به. بله خبر دا چې کرنټ زموږ سره سکیلر کوانټیټي ده. څه شی زموږ سره؟ سکیلر کوانټیټي ده. سکیلر کوانټیټي ځکه ده چې دا پیرللوګرام لا نه اوبې کوي. پیرللوګرام لا نه اوبې کوي. ولې نه اوبې کوي؟ مثال کے طور پر ما دا یو پوینټ ا واغس، لیټ سپوز د دې طرفه دې ته 3 امپیر کرنټ را روان دی او د سټا لیټ سپوز ما ولیکو چې 4 امپیر کرنټ روان دی. نو کپر که دا په دې پوینټ بی باندې د چې کومه، نو په پوینټ بی به د ما سره 7 امپیر کرنټ راځي. ٹھیک ده؟ اوس که تاسو ویکټر والی، ٹھیک ده، یعنې زه لیکلی شم لیټ سپوز چې که زما سره ویکټر او دا د 8 کم 3 پلس 4، یعنې دلته خو راغی چې 3 امپیر پلس 4 امپیر از ایکول ټو 7 امپیر کرنټ راغی. او که دا ویکټر لیټ سپوز دا 3 نیوټني او یا 4 نیوټني، ټیک ده، دا یا په 90 انګل یا په ادر انګل، نو د دې ویلیو به 5 راځي یا به 6 راځي. یعنې زموږ سره به ایگزیکټلی سمپل ایډیشن په دې کې پاسبل نه. ټیک ده؟ په ویکټر کې سمپل ایډیشن پاسبل دی، ځینو کیسونو کې پاسبل دی. خو که پرته څه انګل جوړوي، مطلب دې دوه ډیو سره څه انګل جوړ کو، ټیک ده، نو بیا به 3 امپیر پلس 4 امپیر به د 7 امپیر برابر. خو که دا ویکټر دی نو 3 امپیر پلس 4 امپیر مطلب بیا به د 7 نه راځي. مطلب دا زموږ سره چونکې سکیلر کوانټیټي دا پاسبل نه ده. خو که ما وا چې 3 نیوټن پلس 4 نیوټن د یو بل سره انګل جوړوي، نو دا به ایگزیکټلی د 7 نیوټن برابر نه راځي. ټیک ده؟ اوس د دې نه بعد زموږ سره د کرنټ ټایپس. موږ به ووایو زموږ سره د کرنټ یو څو ټایپس دي. اولنی ټایپ پکې زموږ سره دی سټیډي کرنټ. چې شی زموږ سره سټیډي کرنټ. او بیا به پسې دویم ولیکو ویریینګ کرنټ. موږ ولیکو ټایپس آف کرنټ، د کرنټ مختلف ټایپ. اولنی به موږ ولیکو سټیډي کرنټ. سټیډي کرنټ یعنې دا زموږ سره هغه کرنټ دی، ټیک ده، چې دا نه چینج کېږي، د ده میګنیچیوډ نه چینج کېږي. موږ ولیکو چې میګنیچیوډ ډز ناټ چینج. magnitude does not change with time. د ټایم د تیریدو سره سره د دې په میګنیچیوډ کې چینج به نه راځي. نو داسې قسمه کرنټ او موږ څه وایو؟ سټیډي کرنټ. که تاسو په دې کې ګراف ډرا کوئ د چا په منځ کې، د ټایم او د کرنټ په منځ کې، نو دا به بالکل پیرلل دی. دا به سټریټ لاین چاته ټایم ایکسس ته، چاته ټایم ایکسس ته. او د بیټرۍ نه یا د سیل نه چې موږ ته کم کرنټ میلاویږي، نو دا څه شی دی؟ دا سټیډي کرنټ دی. دویم دی ویریینګ کرنټ. ویریینګ مطلب دی ویرایینګ. تاسو لیکلی شئ چې دا هغه کرنټ دی چې د چا ویلیو څه کېږي؟ چینج کېږي with the passage of time. ٹھیک ده؟ یعنې دا زموږ سره د میګنیچیوډ چینجز، میګنیچیوډ چینجز with passage of time. ٹھیک ده؟ او که دې ګراف تاسو ډرا کوئ، لیټ سپوز دا زما سره ټایم شو، دا زما سره کرنټ شو، نو دا زموږ سره د ده لپاره راغی. ټیک ده؟ د دې میګنیچیوډ به څه کېږي؟ دا به چینج کېږي به. او دریم دی زموږ سره الټرنیټینګ کرنټ. څه شی دی؟ الټرنیټینګ کرنټ.
نو الټرنیټینګ کرنټ موږ ویلی دی چې دا هغه کرنټ دی کوم چې خپل ډایرکشن څه کوي چینج کوي په یو سیکنډ کې بار بار پیریاډیکلی ٹھیک ده یعنې موږ ولیکو چې چینجز یا ته وګورئ چې وچ ریپیټ اټسیلف دا ځان څه کوي ریپیټ کوي after specific interval of time ٹھیک ده موږ ولیکو چې ډایرکشن څه کیږي چینج کیږي ډایرکشن changes many times in 1 second many times in 1 second په یو سیکنډ کې ردیو بار بار خپل څه کیږي خپل ډایرکشن چینج کوي نو دې قسمه کرنټ موږ څه وایو الټرنیټینګ کرنټ خو دا به چینج کیږي څنګه پیریاډیکلی دا به څنګه چینج کیږي پیریاډیکلی ٹھیک ده او دا موږ لو په څه باندې په ساين ویو باندې یا به موږ لو په څه باندې په کاز ویو باندې ٹھیک ده کوساین ویو فارم د دې سبې دا به ساين ویو وي یا به صحیح کوساین ویو وي ٹھیک ده کوساین ویو دا تاسو ویلي اوس خبر که تاسو دا کرنٹ والے لیټ سپوز دا زما سره ټایم شو دا زما سره کرنٹ شو ٹھیک ده دا پلس آی ناٹ شو میکسیمم کرنٹ او دا څه شو ماینس آی ناٹ مطلب دا به څه کیږي چې په دې کې به بیسیکلی الکترون چې کوم دی دا به څه کوي اسیلیټری موشن کوي داسې به ځي واپس به داسې رہي لیټ سپوز دا طرف ما پازیټیو دا مې څه واغسته نیګیټیو ټیک ده نو دا به بالکل داسې خو دا موږ وایو چې په زیرو باندې زموږ سره زیرو دی ٹھیک ده لیټ سپوز د دې پورې د یو ټایم پیریډ کمپلیټ شو یو سایکل دا زموږ سره ټایم شو ٹھیک ده دا ټایم پیریډ بای 2 شو دا د ټایم پیریډ څلورم یې سره د دې ټوټل دا به راشي دا ټي بای 2 شو دا به راشي ټي بای 4 او دا د به شي 3 ټي بای 4 که انګل علی دا 0 ډیګري دا 360 دا 180 دا 90 او دا 270 نو الټرنیټینګ کرنٹ چې کوم دی دا به پیریاډیکلی څه کیږي چینج کیږي به زموږ کورونو ته چې کوم کرنٹ را روان دی دا زموږ سره دی الټرنیټینګ کرنٹ